جی دا محل ز پر زړو کې موجود دی مو در زړو سیمه چې تاریخي لحاظ لري او ځانګړي خاصیت لري او دلته کې په دې ځای کې چې کم دی تیر ورځ کم باران شوی دی د خغی سلورمه پنځم ورځ ده خو دلته کې په سوونو کورونه د اوبو چې کم دی په خپل ګریب کې اغستی دي د دې ځای نه دې خلکو نقل مکاني خوم کړی ده او بهر د خپلو خپلوانو کره اوسي خو تر دې دمه ضلعي انتظامي یا ضلعي حکومت دې اړخ ته هېڅ قسمه پاملرنه نشته دی او دا د اوبو چې کم صورت حال دی نو دومره څخه بیرونه شروع کړي دي چې زموږ دلته کې ودرېدل د لږ وخت دپاره ډېره زیاته ګرانه ده او د دې وروستو چې کم دی دا ماشومان چې په دغه اوبو کې ګرځېدلي دي نو د هغوی کې خو مختلف رنځونه چې کم دی هغه اخته شوي دي د دې ځای د مشر سره به خبرې ترې کوو چې په دې اقله باندې هغوی چې کم دی هغوی څه وایي او آیا د دې حوالی سره چا سره رابطه خو هم کړې ده او که نه تاسو وکتل تقریبا دا په سونو کور مشتمل یو ګل بابا کورونه دي باران چې کله نه شوی دی نو تقریبا د هغې ورځې نه موږ هلې ځلې شروع کړي دي او کله یو ته مینت او کله بل ته مینت څنګه چې تاسو وویل چې را ایم پی ایم د دې ځای دی نایب ناظم اعلام د دې ځای دی بلکې ناظم اعلام لار هم په دې د دغې خوا کې بیک سایډ ته د هغه هم رهایش دی خو موږ به ده وایو چې لکه بس ټیک ته دا غریبانه دي دوی تپوس کولو والی څوک نشته خو خدای شته یو جواب به ورکوي دا خلک چېره لکه موږ د مشرۍ دعوې هم کولې او دا دغه هم کو خو اوسه پورې دلته افغانستانه بغیر او زما نه بغیر دلته اوسه پورې داسې څوک رانل چې دوی دا درسي کړي او دوی پوښتنه کړي نو همدغه ریکوست و چې موږ ډسټرکټ ګورنمنټ ته هم وکړو د ایم ټی ای صاحب ته هم پته ده دغه خوا لکه ایسی صاحب سره زما چې کوم نوی راغلی د هغې سره مو وختي خبر وشوي ټیمې والی ته هم وایو هغه هم لکه دغه نه کوي دغه شانتې د پټواري کیسه ده که پټواري ته ووایي هغه هم کو آپریشن نه کوي نو ټول سیستم فیل دی هم د مشران کې دي هم که سرکاري دي او کوم نمایندګان صاحبان دي که پاټک موږ داسې اورېدلي چې د ضلعي انتظامي سره ضلعي حکومت سره دې لپاره څه قانون نشته د پټواري خو یې چکر لتلی د پټواري صاحب سره چې مې رابطه وکړه نو هغه وایي زه په چکر تللی یم سواد کې یم دلته پی ډی ایم ای والی سره هم چې دغه وکړو نو هغه وایي چې یاره دغه فنډ مسله ده او دا رولز ریګولیشن دغسې او هغسې نو ما یې ویم دلته به خلک ډوبېږي غرقېږي به بیماریږي به نقل مکانی به کوي او تاسو به دا ګورئ چې لکه قانون څه وایي او موږ سره فنډ شته نشته ډېره مننه کوو چې څوک هم دغه نه مني چې یاره دا قانون چا سره دی چې دا اوبه وباسو خو دلته کې هغه پلاهي ادارې چې په علاج باندې کار کوي یا په نور مدونو کې کار کوي نو دلته ماشومانو کې ډېره غټه وبا خوره شوې ده په ډېر غټ رنځ باندې دا ماشومان اخته دي د دې ځای متاثرینو سره خو هم خبرې ترې کوو چې بي څه وایي محمد صاحب خدای سره خدای پاک ډېرې خو کوي چې یاره څه دلته رالی زموږ تپوس ته وکړه پوره مانې نور نور راځي سیوا کېږي خو کمیږي نه نو موږ د لارو ته دښتې په کار دي چې کومه لار دښتې راته جوړ شي موږ نور څه مطالبه نه کوو خو چې ټولونه کورونه ټول خوشې پراتی دي واړه ماړه موټر ټول بار کړي دي او رو دا زموږ لارې دي رو اوبرا مای نور د پټونه راځي او رو دغه کیږي نه د کورونه کې اوس داخل کې مشته دي نو اسم نشته بس واړه ماړه ټول بار کړي رو بيماري ده ټول داس خا بینو نه کوي رو بل کار نشته رو بس خا بین دي او زموږ بسر دي بچ مانځل زوم جامې دا ګور جامې ته وینځو بیا مونږو او چې راځو بیا کور کې ولامل دغه زموږ دل بلکل جی دې مشر چې کومې خبرې اترې وي دلته کې ترقیاتي عمل باندې ډېرې زیاتې خبرې اترې کېږي ترقیاتي عمل دغه دی چې نالې لارې کوسي هر څه کچه دي او نن دا اوبه چې کوم دي دلته کې ډب شوي دي په دې کورونو کې د اوبه ولاړې دلته کې زنانو ته ماشومانو ته چې کوم تکلیف دی نو هغه د کتو دي خو تر دې دمه چې دا زحمت نه دی کړی چې دې غریبانانو لا دې متاثره خلکو له دې ځای ته راشي او دې خلکو دا غوښتنه ده خو چېرې زموږ پوښتنه ونه شوه نو بیا زموږ اسې په پردي کورونو کې ناست نو بیا په مینځ را باندې پرلت هم غزولی وي او تر هغې به ناست یو تر کومې چې زمونږ دا دیرینه ستونزه نه وي حل شوي.